Fazela او حامد سره د وی لور غزال یو کال مخکې استرالیا ته راغلی په دې ورستیو کې د هغوی یو زوی علی هم وزیږید نن ټوله کورنۍ راغلی تر څو غزال له وړکتون څخه اوچته کړي استرالیا کې وړکتونونه هغه مرکزونه دي چې ماشومان تر 15 کلنۍ پورې ساتل کیږي او هغوی ته بیلابیل پروګرامونه شتون لري تر څو هغوی لوبې او زده کړې وکړي او هم له یو بل سره وده وکړي حامد لپاره دا یوه نوې تجربه ده ځکه چې ډېر وخت فضیله غزال له وړکتون څخه اوچتوي حامد یو څه ته یې په استرالیا کې پام شوی هغه دا چې دلته پلرونه د ماشومانو ساتنه کوي ځکه دی ګوري چې له یاد وړکتون څخه ځینې پلرونه خپل ماشومان اوچتوي یاده کورنۍ د وړکتون له تړل کېدو څخه څو دقیقې مخکې ورسېدل حامد لږ څه نارامه ښکاري ولې کله چې دی نورې کورنۍ او پلرونه ویني چې خپلو ماشومانو سره لوبې کوي نو آرامي غوره کوي غزال چې کله خپل پلار ویني ډېره خوشحالیږي او خپل پلار خواته منډه کوي او ورسره غاړه ورکوي د یاد وړکتون منتظم د حامد لیدو څخه خوښي ښیي او حامد ته وایي چې دا ډېره مهمه ده چې له ماشومانو سره د هغه کورنۍ غړي لکه مور او پلار نیا او نیکه او هم نور مشران لوبې وکړي دا د هغوی روغتیا او ودې لپاره ډېره مهمه ده او داسې کولو سره د کورنۍ ترمنځ اړیکې هم پیاوړي کیږي هغه حامد ته وایي 15 لومړي کلونه ډېر مهم دي د ماشوم مهارت او تکړهتوب لپاره که چیرې ماشوم لوبې او لستل وکړي او یا هم سندرې ووایي دا ټول مرسته کوي نو ځکه وړکتون او د ماشومانو ساتنې ځایو ته تګ ډېر مهم دی یا دو ځایو کې ماشومانو ته دا موقع ورکوي چې خپل مهارت پوهې او هم اعتماد ته وده ورکړي تر څو د هغو کارولو سره خپل راتلونکی ژوند جوړ کړي حامد یادو خبرو اورېدو سره د خپل ماشومانو سرپرستی کولو باندې د فخر احساس وکړ هغه له ځان سره وویل چې نور به دی کوشش کوي چې خپلو ماشومانو سره وخت تیر کړي لوبې ورسره وکړي او هم ورته زده کړه ورکړي له وړکتون څخه چې کورنۍ راووتل نو مور او ماشوم ساتنې مرکز ته ولاړل چیرې چې دوی وخت اخیستی و نرس غزال خاصه معاینه کړه تر څو دا یقیني کړي چې آیا غزال ښوونځي ته ورتګ لپاره تیاره ده او که نه نرسه دا ګوري چې غزال څنګه خبرې کوي چلند یې څنګه دی د هغې غاښونه د سترګو لید او اورېدو توان یې چک کوي نرس وایي دا ورته کارونه جی پي هم کولی شي نرسه د علي وده او غټېدل هم چکوي او فضیلې څخه پوښتنه کوي چې که چیرې علي ته د شیدو ورکولو یا هم د هغه ویده کولو په اړه کومې پوښتنې لري له دې څخه دې وکړي نرسه حامد ته وایي چې که چیرې ماشومان خوښ او روغ هم ښکاره شي دا ډېره مهمه ده چې کورنۍ خپل ماشومان MCH ته د منظم چک لپاره راولي Oh, well done. Growing really well. Healthy baby. لهغه ورسته چې کورنۍ له MCH مرکز څخه ووتل نو ډاکټر یا جی پی لیدو ته چې مخکې ورسره وخت اخیستی و ولاړل. کورنۍ دا معلوموي چې مخکې له دې چې غزال ښوونځي ته ولاړ شي آیا کوم واکسین کولو ته اړتیا لري او که نه. په انتظار خونه کې فضیله خپله یوه ملګرې ګوري چې هغه هم خپل زوی چې بد رقم ټوخی لري ډاکټر ته ښودلو لپاره راوستی ډاکټر په لومړی قدم کې غزال ګوري چې آیا د هغې واکسینونه تر دې دمه په سم ډول شوي ډاکټر وایي چې د ماشومانو واکسین کول ډېر مهم ده ځکه چې واکسین ماشومان له ډېرو خطرناکو بیماریو ژغوري دا ډېره مهمه ده چې ماشومان په بشپړ ډول واکسین شوي وي ډاکټر وایي چې په استرالیا کې ماشومان کولی شي چې د جی پی او یا هم د MCH مرکز لخوا واکسین شي کورنۍ کولی شي چې د واکسین په اړه معلوماتي وختو کې چې د ځایي کنسول لخوا برابرېږي هم ګډون وکړي دا واکسینونه په ډېره کې وړیا دي ډاکټر وایي د دې لپاره چې غزال له استرالیا څخه بهر زیږېدلې ده دې ته اړتیا ده چې اضافي واکسینونه واخلي تر څو ځان د اوسني واکسینو سره عیار کړي له هغه وروسته چې ډاکټر غزال ته واکسین وکړ ډاکټر ټول هغه واکسینونه یې ولیکل او ثبت یې کړل کومې چې غزال ته وکړل ډاکټر دې کورنۍ ته وایي چې دا مهمه ده تاسې چې هر واکسین مرکز ته ځئ
نو لزان سره د ماشوم په خوانوي واکسینو اسناد ویسي ترڅو ماشومان ته موسم واکسین ورکړل شي. فضیله او حامد له ډاکټر څخه مننه وکړه او دا پریکړه یې وکړه چې د فضیلې مور کور ته بزی او هر هغه څه چې دوی زده کړي دي هغوی سره یې شریکوي او هم به غزال ته دا چانس ورکړي ترڅو خپل نیا او نیکي سره لوبې وکړي.